په یمن کې یو زنانه وه، یمن کې یو زنانه وه غریبه، ګډې به سره ولې څه به سره ولې ګډې به سره ولې اده یمن والا زنانه خاون مړو ګډې به سره ولې یو ځل دې پسې پیغام راغی چې ته دا ګډې سره ما په نکاح باندې زما سره نکاح وکم ما سره بای. یو تاجر ورته جواب راولېږم ستا عمر برابر دی، دا مسله ده، ګوره کونډه باندې څوک دغه نه کوي چې ته به دا نه کوې دا به کوې، نه خپل اختیار دی خو ښځې کې به رشته کوي، دا نه چې د ډمانو پسې لاړ نه شي، بې دینه نه شي، خراب ځای کې به نکاح نه کوي. کونډې ته اختیار هغه ځای پورې دی چې کوم ځای پورې د دې حیا او عقیده محفوظه پاتې کیږي، که نه یې دی به بیا سرفرستي خپله نه کوي، خراب ځای ته لاړه نه شي. نو کونډه ده، د کوم ځای کونډه ده؟ د یمن. دې خبرې ته سوچ وسوکړه، یمن کونډې ته ته دا درې څلور چیلۍ بوزې دی غره غاړه کې، دا چیلۍ سرې را سرې نو خدا دی زه تاجر یم، زه به در سره نکاح وکم، زما په نکاح کې به راشي، ستا صادر به محفوظ پاتې، ته به محفوظه پاتې. د یمن دا سنانه ډېره دې خبره باندې سوچ وکړو، هغه ورته ما ته لږ انتظار وکړه، څه راته وکړه؟ انتظار راته وکړه. څو ورځې بعد یې بیا پیغام را ولېږلو، ورته وایي داسې چل دی چې زه خپل نفس باندې قابو موندلی شم الحمدلله، ما مسلسل د بیماری د اول ټیم نه چې ختم شو ما روجې شروع کړې، بیا د بیماری د راتلو پورې ما نفلي روجې ونیولې، نو ما په خپل نفس باندې کنټرول حاصل دی ان شاء الله. ځکه نبی علیہ السلام وایي چې کوم زلمی ځان نشي کنټرولولی هغه د روجې ډېرې نیسي، او زنانه چې ځان نشي کنټرولولی روجې د ډېرې نیسي. نو ما نفلي روجې ونیولې، زه ځان کنټرولولی شم ان شاء الله، او خاوند ته ضرورت نه لرم. هغې بیا پیغام را ولېږلو، ورته ویل داسې چل دی چې ما نه زما خاوند ډېر خوشحاله تلی سره نه تلی ما د عمر د پاره زه چې ځوان را واده شم، ما خاوند سره په خندا نه علاوه په قار خبره نه ده کړې. او د نبی علیه السلام یو ارشاد مې اورېدلی چې کومه ښځه د خپل خاوند سره د خندا والا زندگی تېری، مینې والا زندگی تېری، په خدای قسم دی، په خدای قسم دی چې دا ښځه به په ورځ د قیامت باندې د عرش د سوري لاندې ولاړی. نو ما خپل خاوند سره تر مرګ ورځې پورې په تیزه خبره نه ده کړې، هغه تیزه کړې، ما ورته په خندا جواب ورکړې. نو اوس مې حافظه کمزوریږي، اسې نه که ته مې په دغې صفت خاوند کړې او ستا نه فرمانی وکم، ټولې روجې او اعمال به مې ټول. ځکه مسله دا ده چې کونډه به د اخري خاوند سره ځي، چې کوم اخري خاوند په نکاح کې دا مړه شي دې سره به دا قیمت کې را پاسېږي. نو زما ړومبی خاوند چې کوم ان شاء الله ما به د هغه لمن نیولې او ما به جنت ته رسي، فلهذا زه بل نکاح کولو ته تیاره نه یم. هغه تاجر ورته جواب را ولېږلو، وویل ستا د مال د پاره مې، ستا د مال د پاره مې یو داسې غلام مقرر کو، هغه به تا ته ګډې ته به د کور نه را اوباسي، چیلۍ به را اوباسي، دروازه به بندې، هغه به تاله چیلۍ او ګډې سرۍ، او ستا د ژوند چې څومره ضروریات دي هغه به انشاء الله زموږ نه پوره کیږي. الله دې ستا پرده وساتي. دا زنانه څه موده بعد وفات شوه. جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه لیکلي دا زنانه وفات شوه. اعلان کوي هغه خلق چې راشي جنازې ته، هغه خلق به جنازه کوي چې د دنیا په مخ باندې د ګنا په رنګ باندې بدرنګ وي. خلق ټول راغلل جنازې ته، ار سری بخنه کیږي ان شاء الله د دې کونډې جنازه کې. عالم دین خوب لیدلی دی، جنازه چې ختمه شوه اعلان یې وکړو، اے خلق اورئ تاسې نن د هغه زنانه جنازه کړې ده چې مخکې نه ورته الله رب العالمین د جنت زیره دنیا کې نصیب کړې و. یو عالم دین پاسې تپوس کوي د ټولو خلقو شک دے دی زنانه کوم عمل کړی دی، وی بالکل دا سوال ما خوب کی کړو، الله رب العالمین توفیق راکو چې د دې زنانه کوم یو عمل الله تا ته قبول دی چې جنت دی ورته دنیا کې خودلو. وی د دې زنانه یو عمل او چاغد دنا
خپل خاون خوشالو خپل خاون سو د زنانو د سړو په ګناه کې اهم کردار غالبا د خزو راځي ولی راځي که زما دا بیبی ماتا نرم خبره وکي او دې ماتا لاس تابدار ولاړی قسم دې که دا زلمې د بلې ښځې سره په موبایل باندې خبرې وکي والله بالله که دا زلمې که دا ښکلی نوجوان دې د بل چا خبرو ته محتاج شي او دې به سفر ته بې نزي ډېر دې به سفر لنډ کوي.